लेकिन बहुत तकलीफ होती है जब आपको आपके स्पेशली जब अम्मी आपको कहे कि دا ډیره ستونزمنه وي چې ستاسې خپله مور تاسې ته ووایي چې شله په کټ کې راته منظوره یې خو داسې نه. तुम अपाहज एक बिस्तर पे मंजूर हो. زنایا چودري د پنجاب پولیسو د خوندیتوب په مرکز کې د افسرې په توګه دنده لري. د هغې کار دا دی چې له قربانیانو سره مرسته وکړي. زنایا د هغو کم شمېر کسانو په ډله کې ده چې د پنجاب پولیسو په لیکو کې پر ځانګړو شوو پوستونو یې کار کولو ته ترجیح ورکړه څو له اغېزمنو شوو کسانو سره په عملي ډول مرسته وکړی شي. خو تر دې ځایه د هغې سفر اسانه نه و. पहले तो बहुत मुश्किल था और उसके साथ साथ फीमेल के अगर मैं रवैये की बात करूं तो कुछ په لومړي سر کې کار ډیر ستونزمن و او که د دې ترڅنګ د ښځو د چلن خبره وکړم نو ځینې ډېرې وېرېدې. که چیرې د ښځو افسرانو خبره وکړم نو هغوی ته هم دا ډیره عجیبه ښکاره کېده چې لومړی له ښځو سره کار کاوه او اوس به له خواجه سره یا ترانسجنډرانو سره کار کوي. خو بیا د هغوی چلند هم بدلون وموند. دا کار ورته ښه ښکاره شو. या फिर चेंज हुआ. ये चीज़ अच्छी लगी. زنایا وایي چې د پاکستان په محافظه پاله ټولنه کې د ترانسجنډر ټولنې په هکله منفي فکرونه هغه یوازې د خپلې وړتیا، زیار او صداقت په مرسته غلط ثابتولی شي. When I was going to wear my uniform, that is seriously I can't forget that time. उस टाइम पे کله چې مې خپل یونیفورم اغوسته هغه شیبه هیڅ کله هم نشم هیرولی. داسې احساس لرئ چې د یوې ادارې استازولي کوئ. زه چې کله یونیفورم واغوندم نه یوازې د خپلې ادارې د استازولۍ احساس کوم بلکې د ټولې ټولنې استازولي کوم. आप एक सोच रहे हो और आपके अंदर एक ऐसी हो कि आप एक डिपार्टमेंट को रिप्रेजेंट करें, ना सिर्फ डिपार्टमेंट को बल्कि उसके साथ साथ हम लोग अपनी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करें. د تحفظ یا خوندیتوب مرکز د پولیسو د تاڼو یا حوزو نوی شکل دی چیرې چې شکایت کوونکي د خپل عریضې د وړاندې کولو لپاره ورشي نو د ځانګړې پاملرنې او خوندیتوب احساس کوي. د دې لوی علت دا دی چې په مرکز کې موجود د قربانیانو سره مرسته کوونکي افسر هم د ځپل شوي ټولنې وي. پخوا به کله چې د پولیسو کومې تاڼې ته لاړو نو پولیسو به له پامه غورځولو. ښه چلند به راسره نه کېده. زموږ خبره به یې نه اورېدله. هغوی به دا هڅه کوله چې موږ وباسي. اوس د پولیسو په حوزه کې د خپلې ټولنې خلک دي چې خپله ستونزه ورسره شریکولی شو او خپل ځان دلته خوندي ګڼو. اوس په دې پوهېږو هغه کس هم زموږ له ټولنې دی چې زموږ په درد پوهېدی شي. د پولیس افسر توقیر خان د پنجاب پولیسو د خوندیتوب په مرکزونو کې د ترانسجنډر ګډون یو مثبت ګام بولي. هغه هیلهمند دی چې د پاکستان په نورو ایالتونو کې هم په هره کچه د ټولنې د مظلومې طبقې استازولي یقیني کړی شي. यहाँ पे जो हमारी विक्टिम सपोर्ट ऑफिसर ज़नाया है د قربانیانو سره مرسته کوونکې زموږ افسره لوستې ده او زده کړې کړي دي. هغې د خپلې ټولنې لپاره دلته ډېر کار کړی. په تېرو 15 میاشتو کې ډېرې بریالي قضیې لرلې دي. هغې د ډېرو مظلومو خلکو ملکي او جنایي قضیې حل کړي دي. زنایا په راتلونکي کې غواړي چې په ایالتي پارلمانونو او ولسي جرګه کې د ترانسجنډر ټولنې استازولي هم وي څو د هغې غږ په قانون جوړولو کې هم شامل وي.